السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ټولو ملګرو ته سلامونه. امید لرم چې ښه به یې. ملګرو څنګه چې تاسو ته پته ده څنګه چې اویس قتل شو د هغې نه پس اوس بل چې کوم دی یو ښایسته هلک چې کوم دی چا وژلی دی ډېر په بېدردۍ سره. دا پټو چې تاسو کوم وینئ نو د ده نوم نعمان دی. نو دغه پټو چې تاسو کوم ولید یقینا ملګرو تاسو به تمنیل کې هم کتلی ډېر زیات وایرل یو پټو د ایوب خان شیرپا د خپل پیج جوړ کړی و. نو د دې ویډیو دغه دا دی چې یاره دا بار بار چې کوم دی داسې ښایسته ښایسته ځوانان چې کوم دی په بېدردۍ سره قتل کېږي. د اویس نه پس یو دا بل شو داسې به نور چې کوم دی د سوشل میډیا د پلیټ فارم نه پټي. نو تقریبا زه یم چې یاره په هره میاشت کې چې داسې یو ځوان چې کوم دی مړ کېږي او نه تور ګناه نه سپین ګناه یعنې د هغه د جرم یا د هغه د ګناه د هغې هېڅ پته نه لګي خو بس قتل شي او قاتلان چې کوم دی پټ وي. د ده قاتلان به معلوم شي انشاءالله. بیا به هغې ته څه ورکوو چې یاره یوسف جان به انټرویو کوي نو بیا به هغه څه وایي چې یاره د یو جنۍ سره غلط تعلقات وي. دا خبرې به بیا په هغه انټرویو کې کېږي. راته ښکاري داسې چې یاره هغه به هم داسې وایي چې یاره د ده داسې تعلقات وو د دا چلو د دا چلو دا مختلف قسمه پروپاګنډې پسې جوړ کړي. هغه مجرمان کوم چې دا نعمان یې اوس قتل کړی دی د هغې نه مخکې هغه اویس قتل کړی و. د هغه اویس د مجرمانو هغه انټرویو هم تاسو کتلې وه. اوس دا چې کوم دی نعمان دا زموږ ښایسته ځوان دی. یقینا دا پټو ډېر زیات وایرل دی. ټول خلک د خپل پیجونو ورکوي چې یاره د اویس نه وروسته چې کوم دی یو بل دا یو ښایسته ځوان کوم دی قتل شوی دی. نو زموږ دغه حکومت ته چې کوم دی بھرپور اپیل دی دغه حکومت ته هغه واکدارانو ته کوم چې دا مجرمان ونیسي پولیس خو خپل کار ختم کړي یعنې مجرمان ونیسي بیا کار چې کوم دی د جج صاحب دی چې یاره جج صاحب به پکار دی چې په داسې قسمه کسانو باندې خو خامخا چې کوم دی پانسي دی له پکار ده. تاسو ته څنګه چې ما په مختلف قسمه ویډیوګانو باندې ویلي کوم چې ریپونه کېږي نور داسې قتلونه جنکۍ چې وچ پوچه قتل کېږي د ریپونو نه پس قتل کېږي هغه مجرمان چې کوم دی ګرفتار شي خو د هغې ګرفتارۍ نه پس هغه جیل ته لاړ شي او بیا هېڅ پته نه لګي چې یاره هغه آزاد شو که نه چونکې د جیله پورې خو د هغوی خپل یو پروګرام وشي د یوسف جان سره یا نو ټولو ملګرو ته خواست چې دا ویډیو دومره وایرل کړي یا په دغه ټولو سوشل ورکران چې کوم دي هغو ته زموږ خواست دی چې یاره د دې نعمان په دې خاندان پسې لاړ شي او د هغوی سره باقاعده ښه دغه وکړي چې یاره د ده د چا سره څه زیاتیات وي یا چا سې داسې دمکیانې د کړۍ دا وي چې یاره د ده د مجرمانو پته ولګي خو په وخت باندې ګرفتار شي. نو چونکې که پانسي که نه میلاویږي هغوی ته یا نور داسې سنګینه سزا خو چې د جیل ته هم کم سې کم لاړ شي نو چې یاره ده ته انصاف میلاو شي او دله به انصاف غواړو انشاءالله. نو د دې ویډیو مقصد دا و چې یاره دا یو ځوان چې کوم مري نو دا د دې حکومت چې کوم دی زیات قصور د دې دی چې یاره پانسي نشته نو هلته کې یاره نشته چې یاره یو کس په پکې پانسي شو نو د هغه نور چې څوک بیا قتل کوي هغې ته په خپله پته لګي چې یاره که چېرته زه قتل کوم نو پانسي کوي مې نو د دغې یېرې نه به چې کوم دی دا قتلونه دا جیلونه به هم لږ وزګار شي او کوم چې نور داسې ځوانان دي په دې مردان نوښار چهارسده کې وغیره دا د دې اوس پته نه لګي چې یاره انشاءالله پته به ډېر زر ولګي. بله ویډیو کې به تاسو سره شیر کوم چې یاره د کوم ځای سره د مور پلار څوک وغیره انشاءالله.